بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ایرې ته او ایرې کې به نن په داسې یو میتھډ یا فنکشن باندې کار کوو چې د هغې په مرسته موږ څنګه کولی شو چې یو الیمنټ د ایرې هغه له منځه یوسو او یا یې څنګه کړو اضافه کړو. فرض مثال ما سره دلته یو ایرې موجوده ده او په دې ایرې کې ما سره الیمنټس موجود دي، مثال مینګو، اپل، بنانا او ځینې نور داسې الیمنټ را سره موجود دي. اوس که زه راځم لاندې نه دلته فرض مثال داسې یو بټن باندې کلیک کوم، بټن موجود وي داسې، او چې کله دې بټن باندې زه کلیک کوم فرض مثال ورته ووایم چې ریموو، نو دا به دغه لاست الیمنټ چې کوم ده که نه دا به ماته څنګه کوي، دا به ختموي راته کوم یو چې اخري الیمنټ ده هغه به ماته دلته نه ختموي. تاسو فرض کړئ دا یو بټن ده، نو چې په دې بټن باندې زه کلیک کوم دا به د اخرنی الیمنټ که یو ځل کلیک وکړم دا بنانا به ختم کي، که بل ځل کلیک وکړم اپل به ختم کي، که بل ځل کلیک وکړم مینګو به ختم کي. سمپل راځم آی ډي موږ سره موجوده ده، د نیټ بین کلیک کوم دلته او فایل ته راځم. دلته نه ګورم ما یو پراجیکټ جوړ کړی د څه په نوم باندې، د جاوا سکرپټ په نوم باندې. رایټ کلیک کوم، نیو ته راځم، ځان سره یو HTML فایل اخلم او دې فایل ته نوم ورکوم پب. دغه فنکشن چې دا کار تر سره کوي هغه په خپله باندې د پب په نوم باندې یادېږي. دا یو بیلټ ان فنکشن ده په جاوا سکرپټ. دا د کمنټ څخه ده، بالکل سمپل. دا دې ځای نه ختموم او بیا راځم ټایټل هم دې ځای نه زه چینج کوم. فرض مثال ټایټل ته زه استفاده کوم دلته، او یاد ساتئ د دغه پب د فنکشن کار دا ده که نه چې دا لاست الیمنټ چې کوم ده د ایرې دا ریموو کوي، یوازې لاست الیمنټ. دا لاست الیمنټ څنګه دا د پب د فنکشن کار هم دا ده چې دا له منځه وړي. سمپل راځم دلته نه دا د باډي ساحې ده او د باډي په دغه ساحې کې ځان سره زه د سکرپټینګ کوډ څنګه کوم سټارټ کوم. راځم دلته ځان سره سکرپټ ټایپ کوم، د جاوا سکرپټ لپاره سکرپټ سټارټ شو او سکرپټ په دې ساحه کې بیرته ځان سره کلوز کوم. سمپل ځکه د جاوا سکرپټ کوډ چې کوم نو دا به د سکرپټ د ساحې په داخل کې. د ایرې د جوړولو طریقه تیر کلاس کې هم موږ دې باندې بحث کړی چې ایرې څنګه انیشیلایز کېږي، جوړېږي. د هغې دپاره لومړی ویریبل انتخابوم، بیا هغه ایرې ته نوم ورکوم. فرض مثال د فروټ په نوم باندې زه یوه ایرې ځان سره جوړوم او سمپل دلته راځم هغه د ایرې چې څومره الیمنټس دي از ا سټرنګ هغه دلته زه لیکم ځان سره. تاسو فرض کړئ لومړی الیمنټ ما سره موجود ده بنانا، یو کامیال عمه لګوم. دویم الیمنټ ما سره موجود ده څه، تاسو فرض کړئ چې اورنج. همداسې دې سره خوا کې بل الیمنټ فرض مثال موږ سره موجود ده اپل په نوم باندې. دا ګوره ټول سټرنګ دی، ځکه زه از سټرنګ هم نیسم دلته. او لاست ون الیمنټ تاسو فرض کړئ چې یو الیمنټ موږ سره بل هم موجود ده مینګو په نوم باندې. دا د ایرې څنګه دي، ټول هغه الیمنټ دي چې موږ سره دلته موجود دي. ښه نو زه څه کوم، زه وایم چې داسې یو بټن موجود دی چې کله په بټن باندې کلیک کوم دا الیمنټ څنګه کېږي، دا د له منځه ځي او ختمېږي. نو د دې دپاره چې دغه ویلیو اوس داسې انر HTML دپاره موږ یو پیر ټیک کې ونیسو، نو بیا ضرورت دلته ده چې زه راشم د جاوا سکرپټ ساحې نه بهر فرض مثال د هیډ برخې ته راسم، یا هم دلته د باډي داخل ته راشم، خو د سکرپټ د کوډ نه د باندې زه راځم فرض مثال ځان سره یو ټیګ اخلم، د H1 ټیګ اخلم. H1 معنا دا ده چې کله دغه بنانا، اورنج او دا نور الیمنټس دي دا به د H1 د ټیګ پرمټر باندې اپلای کېږي او بیا به ماته شو کېږي. نو بیا راځم سمپل دلته نه دې ته یو آی ډي ورکوم. آی ډي مې ورته ورکړه فرض مثال ډیمو. دا د دې څنګه شوه، یو آی ډي شوله ډیمو، د دې لپاره سمپل یو آی ډي شوله. اوس څه کوم ګوره، راځم سمپل دې ځای ته، یعنې معنا دا ده چې دغه د H1 د ټیګ په داخل کې به دا ویلیو ماته شو کېږي. نو د ویلیو د شو کول دپاره خو موږ د انر HTML نه استفاده کوله. سمپل راځم ځان سره لیکم ډاکومنټ، دې ځای راځم ځان سره سمپل لیکم document dot get element by what, by id. کوم id خو ما ته منشن کړی کنه ګوره ډیمو ده، نو سمپل به راشي په ډبل قوسونو کې به ځان سره همدغه id ځان سره ونیسي ډیمو. دا ډیمو چې کله موږ ځان سره دلته انتخاب کړله دې ته ګوره انر HTML ته همدغه اساین کوم. ډاټ انر HTML کار دا ده چې دغه الیمنټس راوړي او دغه د H1 د پیر ټیک داخلي یعنې دغې ساحې ته څنګه دا دې ځای کې شو کوي. د انر HTML کار دا ده. بس سمپل راځم ایرې ما ځان سره اخیستې ده
دا ټوله ایریا څنګه دې ته ځان ساين کوم ایریا د څه په نوم باندې ده د فروټس په نوم باندې ده او دا ټوله ویلیو به څنګه شي دا به دغه د H1 د ټیک په داخل کې موږ ته څنګه شي شو بشي یعنی دا د H1 ټیک بم څنګه شي دی باندې اپلای شي سمپل دا کنټرول اس کوم یو ځل راځم دې زنه دا زران کوم چې کله ران کوم تاسو به وګورئ بنانا اورنج اپل مینګو دا ټول څنګه شو زه اوس وایم چې دلته یو بټن موجود وي چې کله په بټن باندې کلیک کوم مینګو دې ختم شي اپل دې ختم شي اورنج دې ختم شي بنانا دې ختم شي همداسې بل نو د دې لپاره څه کوم ما درته مخکې ویل چې دلته اوس موږ څه کوو یو فنکشن موجوده ده او هغه فنکشن څه په نوم باندې یادېږي فنکشن د پپ په نوم باندې یادېږي بلټ ان فنکشن د هغې نه استفاده کوم زه داسې کوم ګوره چې دې سایل راځم دلته سمپل ځان سره د دغه ډیمو نه هم بره دلته ځان سره زه یو بټن اخلم نو د بټن د اخیستل دپاره انپوټ ټایپ بټن یا بټن ټایپ بټن دا څنګه دي ټول موږ اخیستلی شو بټن ما ځان سره واخیست بټن سټارټ شو او دلته نه څنګه ده بټن بیرته ګوره کلوز شو دلته زه لیکم پر مثال ریموو چې کله په دې بټن باندې زه کلیک کوم نو دا ویلیو به څنګه کوي دا به ما ته ختموي اوس راځم سمپل ګوره تاسو به وګورئ دغه یو بټن هم اوس موږ سره موجوده شي ښکاري چې کله په دې بټن زه کلیک کوم لومړی ایلیمنټ ختم شي بل دې ختم شي بل دې ختم شي سمپل د دې دپاره څه کوم اوس راځم بیرته دلته د کوډ برخه ده د سکرپټینګ د کوډ برخه ده د جاوا سکرپټ د کوډ برخه ده زه راځم دې ځای کې ځان سره یو فنکشن جوړوم فنکشن به باندې به وروسته مکمل په تفصیل سره بیا بحث کوو چې فنکشن څه شی ته وایي اوس سمپل یو فنکشن جوړوو په دې خاطر باندې د پپ د میتھډ نه استفاده وکړو نو په جاوا سکرپټ کې چې کله موږ فنکشن جوړوو لومړی به ځان سره فنکشن ولیکو بیا به فنکشن ته نوم ورکړو فرض مثال زه دې نوم ورکوم ریموو دا د فنکشن نوم شو فنکشن ته ما خپل پرانتیز سټارټ کړل او د فنکشن باډي سټارټ او باډي باندې دا اوس څه کوم تاسو وګورئ ایریا د څه په نوم باندې د فروټ په نوم باندې ده دلته یو بلټ ان فنکشن موجود د څه په نوم پپ په نوم باندې د پپ د فنکشن کار ده چې دا د لاست ایلیمنټ څنګه ده دا له منځه وړي او ختموي بس سمپل له دې نه وروسته راځم بیرته ځان سره ډاکومنټ الم ډاکومنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډي آی ډي خو موږ تاسو سره موجوده ده چې د څه په نوم باندې ده د ډیمو په نوم باندې ده سمپل به ډیمو د ځان سره ټایپ کوم ډاټ انر ایچ ټی ایم ایل د څنګه ده بیرته ځان ته واچوم ډاټ انر ایچ ټی ایم ایل سمپل راځم دلته لیکم ډاټ انر ایچ ټی ایم ایل انر ایچ ټی ایم ایل د څه ساين کوم بیرته هم دا فروټس ځکه د فروټ په نوم باندې زما ایریا ما سره موجوده ده یعنی معنا دا ده چې ګوره اوس بلټن دا ټول ډیټا زموږ د دغه ډیمو آی ډي کې څنګه ده پرته ده خو زه ورته وایم چې کله دا بټن باندې زه کلیک کوم لاست ایلیمنټ د دې ختمي او ډیټا د بیرته په هغه ځای کې ماته څنګه کیږي شو کیږي بقایا ډیټا نو اوس براشم بټن ما سره دلته موجود ده کنه بټن دلته یو ایونت موجود دا کې تاسو وایي هغه ته وایي ان کلیک کومه فنکشن ده ګوره چې کله دلته کلیک وکړې ریموو په نوم باندې به فنکشن څنګه شي موږ ته راشي یعنې معنا دا ده چې کله په دې باندې کلیک کېده دې بټن باندې نو دغه ایلیمنټ څنګه د لاست ایلیمنټ د ایرې یو ځل باندې یو ختموه بیا بل همداسې تر اخره پورې سمپل راځم ګوره اوس کلیک کوم کار نه کوي خو چې کله دا ریفریش کړم اوس لیکم ریموو ښکاري یو ختم شو بیا ریموو اپل هم ختم شو بیا ریموو اورنج بیا ریموو بنانا که بیا ریفریش کړم ګوره ډیټا ټول راغله یعنې د دې پپ د میتھډ یا فنکشن کار دا ده چې دا د ایریا لاست ایلیمنټ ختموي اوس د ایریا لاست ایلیمنټ څه شی ده مینګو ده که نه چې کله کلیک کوم مینګو ختم شو اوس لاست ایلیمنټ ګوره اپل ده چې کله کلیک کوم په ریموو باندې اپل ختمیږي همداسې لاست ایلیمنټ اوس اورنج ده کلیک کوم اورنج ختمیږي او لاست ایلیمنټ اوس بنانا ده چې کلیک کوم بنانا ختمیږي یعنې د پپ د میتھډ کار دا ده چې دا ډیټا څنګه ده دا ایلیمنټ دلته نه ختموي enough for today next as the para further